زه د یو چا په انتظار کې لکه مړی یم هسې نه خدایه چېرته ما پسې کارغان ناشي درمانه کور کې چې زما د واده ذکر وشي زمونږ په چم کې یو جینۍ باندې پیریان ناشي درمانه کور کې چې زما د واده ذکر وشي زمونږ په چم کې یو جینۍ باندې پیریان ناشي بانه یې وکړه تقاضې ته لاړو شیخ په اودس کې میکدې ته لاړو بانه یې وکړه تقاضې ته لاړو شیخ په اودس کې میکدې ته لاړو عمر یې ټول په میخانه کې تیر کړو اوس چې بوډا شو نو کعبې ته لاړو د ژوند د تیرولو سازباب چا سره نو سوالونه بلا ډېرو خو جواب چا سره نو د رد او د فتوې په ډیرۍ هر سړی ولاړو د رد او د فتوې په ډیرۍ هر سړی ولاړو ټوپکر چا سره و خو رباب چا سره نو ګټه کې وي خو په تاوان تختی زما لستوڼو نه ماران تختی ګټه کې وي خو په تاوان تختی زما لستوڼو نه ماران تختی مړې ستا غم ته شا کول داسې دي لکه مغل نه چې افغان تختی مړې ستا غم ته شا کول داسې دي لکه مغل نه چې افغان تختی په تنګدستۍ باندې خبر شو زما خپلو خبرو نه یاران تختی په تنګدستۍ باندې خبر شو زما خپلو خبرو نه یاران تختی د ښکلو تګ او تر منزله پورې د کلمې نه خو هندوان تختی د ښکلو تګ او تر منزله پورې د کلمې نه خو هندوان تختی کلي کې ستا د نوم اذان شوی دی د جوماتونو نه شیخان تختی کلي کې ستا د نوم اذان شوی دی د جوماتونو نه شیخان تختی د قرضدارو اوازونه راځي زما نه تیز زما ګریوان تختی د قرضدارو اوازونه راځي زما نه تیز زما ګریوان تختی بدلیږي نه د نیمې لار ملګري څنګه چې اول و هغه شان تختی که یاد نه کړې نو حالاتو راګیر کړی یم ما که یاد نه کړې نو حالاتو راګیر کړی یم حیران په دې یم چې تا څنګه هېر کړی یم ما که یاد نه کړې نو حالاتو راګیر کړی یم حیران په دې یم چې تا څنګه هېر کړی یم زما د ژوند دعا کوئ ګنې بربنډ به وي ټول زه د کور خلکو د خپل ځان نه چاپېر کړی یم زما د ژوند دعا کوئ ګنې بربنډ به وي ټول زه د کور خلکو د خپل ځان نه چاپېر کړی یم د ثوابۍ په مضافاتو کې مې مه لټوه د ثوابۍ په مضافاتو کې مې مه لټوه یاره حالاتو نن سبا د ګلیر کړی یم که ستا په غږ باندې مې یاره اواز در نه کړلو که ستا په غږ باندې مې یاره اواز در نه کړلو پویه شه بیا به د غربت بلا تیر کړی یم که ستا په غږ باندې مې یاره اواز در نه کړلو پویه شه بیا به د غربت بلا تیر کړی یم زه د هوا په رحم پروت یم چې چېرته مې وړي درمانه وخت لکه د پاڼې په څېر کړی یم ستا په ما او شباور راپورې خاندي ستا په ما او شباور راپورې خاندي خپل ریخي ریخي څادر راپورې خاندي یو ورځ به موږ د نور سوري ته ناست یو یو ورځ به خالي غر راپورې خاندي یو ورځ به موږ د نور سوري ته ناست یو یو ورځ به خالي غر راپورې خاندي خفه نه شي درته ډېر یم ملامته لوبټه دې د اختر راپورې خاندي خفه نه شي درته ډېر یم ملامته لوبټه دې د اختر راپورې خاندي احتجاج مو د تیر شوي وخت کیسې شوي د روان شوي ښار منظر راپورې خاندي احتجاج مو د تیر شوي وخت کیسې شوي د روان شوي ښار منظر راپورې خاندي پردي څه چې زما حال باندې درمانه دا د خپلې کوڅې ور راپورې خاندي مننه په سمه کې بلد یم خو د غر نه یم جي راوته چرته مخکې په سفر نه یم جي زمونږ د قبیلې ګورې د سر په بدل سر زمونږ د قبیلې د ګورې سر په بدل سر لږ پام د پښتنو د غر نختر نه یم جي حیران یما حیران حیران راګورې ولې ته د روان وزیرستان د ښار منظر نه یم جي کلونه شاته د روان شوي ښار منظر وړی وم زه یوه ورځ د خپل اوښکو سمندر وړی وم کلونه شاته د روان شوي ښار منظر وړی وم زه یوه ورځ د خپل اوښکو سمندر وړی وم
مونږ ساده خیل او دلته هر سړی دوه مخې سړی مونږ ساده خیل او دلته هر سړی دوه مخې سړی خلک وبوړل او زه پکې باور وړی وم په کاڼو مو له اسمان پرېږده تذکره ونیسه ګریوان پرېږده په کاڼو مو له اسمان پرېږده تذکره ونیسه ګریوان پرېږده هر یو ارمان مې د طالب وجنه ما لکه وان وزیرستان پرېږده